په صمیمانه شکل باندې په انګلیسي ژبه باندې او د ټولې نړۍ د واکمنانو په مخ کې د افغانستان د افغانانو د دې ملت موقف ایښی ده. نو تاسو که دا در سره فالو کوئ مخامخ به تاسو ویډیو مو ګورئ، هغه ویډیوګانې د پوسټ کړي دي، زه به هم درته پوسټ کړم. نو راځئ چې په شریکه باندې د دغه خور ملاتړ وکړو تر څو زموږ او ستاسو سالمه دفاع او زموږ او ستاسو د خویندو حقوق همدغه مجاهد خور ته وسپارو، تر څو زموږ له مسؤلینو نه په ډېره احسنه طریقه د پوهنتونونو په اړه د یاره خدایه ماسې د قربان سم دا هغه واخله تېنه. نو تاسو نه مو ډېره هیله ده از همه برادرها و خواهرای ما که در تیک تاک هستند، تقاضای ما اینمی است، خواهش ما است که مجاهده خواهر همراهتان فالو کنین. مجاهده خواهر یکی از خواهرای ما هستند که بیشتر زندگی خود در خدمت به مردم افغانستان، به ملت افغانستان و دردهای ملت مردم افغانستان به چندین زبان به کلانهای کشورهای غربی و اروپایی رسانده و در استیجهای بسیار بلند صدای خواهرای ما را بلند کرده، حقوق مشروع خواهرها را به گوش جهانیان رسانده. لطفاً از کلگیتان تقاضای ما اینمی است که مجاهده خواهر همراهتان فالو کنین و از سخنایشان، از معلوماتشان و بالخصوص از خواهرای ما اینمی تقاضای ما است که بیاین که حقوق خانم ها را در چوکات اسلام از مجاهده صاحب الهام بگیریم، یاد بگیریم که چی رقم ما از حاکمای وقت میتونیم حقوق مشروع خود که اسلام دین مبارک مبین مبارک دین مبین اسلام بر ما روشن ساخته یاد بگیریم. در ضمنش حقوق زنا، حقوق که اسلام دین مبارک که مبین اسلام به خانم ها داده او را هم یک سفیر خود. امروز در افغانستان چی نیاز داریم ما خواهرها و چی نیاز است برای ملت مظلوم افغانستان؟ ببینید در داخل افغانستان ما خودم مثل یک خواهری هستم که در غرب کلان شدیم و امارت اسلامی و افغانستان را ترجیح دادیم و رفتیم اونجا الحمدلله زندگی میکنیم و در ضمن از این کوشش ما همی است که به هر نوع ممکن ما و امثال ما خواهرها و برادرها بتانند که سبب خیر ملت ما و سبب رشد و اقتصاد ما و رشد ازی بگرده که امو مظلوم و غریب و بیچاره که در داخل افغانستان است امروز از او صدا از او ما و شما بتانیم در پلتفرم های مختلف بالا بکنیم. اگر اطفال ما و شما است، اطفال خیابانی است، اینا واقعا و سن سال از اینا نیست که اینا برن برای یک تاکسی لینی 10 روپیه صدا بکنن و اینا موچیگری بکنن و غیره و غیره. وقت از او است که تعداد منظم اطفال گذاشته شود. باید ما و شما فکر اطفال افغانستان رو بکنیم و این رو ببینیم که ما و شما برای اطفال افغانستان چی خدمت را کرده میتونیم. او برادرها و خواهرای ما که در خارج ششتن و نسبتا یک زندگی بهترتر را دارن و یک موقف بهتر را دارن، باید ما و شما صدا بلند کنیم. صدا در این قسمت هم بلند بکنیم که امروز در بخش تعلیم خواهرای ما این نیاز است که ما یک سیستم منظم را که با اصول و قوانین شریعت اسلامی برابر باشه، خواهرای ما بتانه تعلیمات عصری و تعلیمات دینی را داشته باشه. و امروز ما در افغانستان نیاز به این هم هست که وجه های از این سیستم های از این ببینیم که به چی نوع ما و شما بتانیم رشد اقتصاد افغانستان، رشد ملت ما و شما را، رشد نظام امارت اسلامی را بکنیم. ببینین اگر امارت اسلامی نباشه خیکی را بدیل داشتیم. اگر ما و شما 20 سال اشغال گذشته را ببینیم یا از او پیشتر اشغال روس ببینیم، از او پیشتر اشغال انگلیس ببینیم، هیچ کدام نتیجه نداریم. کسی نیست بغیر از امارت اسلامی افغانستان که امروز یک نصرت و رحمت الله متعال است که امروز ما و شما چونین علما و چونین بزرگایی را داریم که الحمدلله اینا در خیر و دلسوزی ملت هستند و در فکر ازی هستند که بچی نوا از عزت ما و شما، از عفت ما و شما، از خاک ما و شما، از اصول و عنعنات افغانی و اصول و
چیزای دینی اینا دفاع بکنن. امروز همچنان ما افغانایی که در سوشال میدیا میایم یا پلتفرم های مختلف هست باید ما شما سرزی هم کار بکنیم که پلهای منجمد شده افغانستان باید آزاد بگرده. یک در ضمن از امی سیستمایی را که یهود و نصارا سر افغانستان بعد از جنگ، یعنی که جنگ نظامی از افغانستان خارج شد، مگر یهود و نصارا سر ما شما چی کردن؟ اون جنگ اقتصادی را سر وطن ما، سر مردم ما اینا تا حال هم دارن، چرا که تحریم های اقتصادی و سیاسی را ما شما امروز در قبال افغانستان و در قبال نظام امارت اسلامی افغانستان میبینیم. و همچنان باید ما شما درباره از این صحبت بکنیم که به چی نوع بتانیم که ما و شما کوشش از این بکنیم که بر رسمیت شناختی نظام امارت اسلامی صورت بگیره. چرا که اگر این رسمیت شناختی صورت نمیگیره، ببینید ضرر از این ملت ما و شما مو غریب و بیچاره که موچی است، کراچیوان است، دیگه است اونا میبینن. امروز ما و شما باید صدای از این بلند بکنیم، صدای از این بلند بکنیم که افغانا به چی نوع متحد شوه و به چی نوع ما و شما این منافقین و تفرقه گرای جنرال صاحب خلاص میشم. یک دقیقه ما با یک پرسان داشتم، شما دوستا کامنت میکنه که شما فالو نمیشین، همین مشکلتان حل کنین تا دوستا شما رو فالو کنه و از معلومات شما مستفید شما. ما بعدا با شما وقت میتم محترم، کوشش میکنم که یک برنامه جالب باشه. مایک شما را بسته میکنم. عبدالله بیادر، عبدالله ورور تاسو مایک خلاص کړئ. همین مشکل شما غیر جوړ تازه تو خم دي سیاسي چارو شینونکی نن سبا وروره څه غوري دي نړۍ کې په نړیواله ساته په سیمه ییزه ساته او د هوا حالات څنګه دي، معدنونه څنګه دي، وای چور پې روان ده او طالبان راغلي ډېره سخته وچکالي ده. دغه مسایل دي عبدالله چې دا د نړیوالو او منځنۍ اسیا د سیاسي چارو څېړونکی ده. مهرباني صاحب بیخي چشمې دې من په وطن کې خو ته یا تم لکه مونږ غوندې تښتېدلی یې نه پوهېږم دغه مسایلو کې خبرې ډېر د ما لیستم په دغه کې ورزیات سو چې تښتېدلو کې زم یم. اوس مهرباني وکړه وراره. نو په څه شی در سره وغږېږو جناب جنرال صاحب؟ خوش آمدید. د منځنۍ اسیا په اوسني وضعیت باندې صاحب د تاسو مطالعات دغه خور خو ډېر ښه وغږېده او تام مطلب ورسره نظر غوندې وي، نو خو مشرتابه درنه خفه نه سي ځکه چې هغوی خو شرعي فتوا لري جناب جنرال صاحب، تا ته معلوم ده او ما ته معلوم ده، او چې تر هغه وخته پورې امارت اسلامي قایم او دایم وي. خبره غواګ را دو خواته که دغسې منافقت کوئ، اوس هغه که دا نه ګوریم تاسو ور فکر کوئ. خدایم مشرتابه درنه خفه دي جنرال صاحب، مونږ خو در سره ګزاره کوو چې مونږ خو یار یې. منافقت مه کوه بچیش، خبره کوه. خیر باره زه در سره ډېر څه نه کوم. منافقت که دوی ماسټري لري و دکتراوې کړي دي. مهرباني د منځنۍ اسیا پیلنی وضعیت څنګه ارزیابي کوي؟